السلام علیکم قدرمنو کتونکو اعزاز لکه ما د خپل سټوډیو د پاره د یو غړی اډر کړو په دراز باندې په دراز چې کوم سیلر او هغه ماته غړی را لګلی دا او د هغې به زه نن کوم انبکسینګ زیاتره خلک دا یره لري چې مونږه که د دراز نه یو څیز راغواړو هغو به زموږ سره فراډ وکړي نو هغه زه نن تاسو ته به ثابتوم چې دراز والا واقعي فراډ کوي او که فراډ نه کوي ما له چې کومه غړی راغلی ده تر اوسه ما کولو کړې نه ده د کیمرې مخې ته به یې کولوم او تاسو به یې وینئ چې ما چې کوم څیز غوښتو زما چې په دراز کې کوم څیز خوښ شو چې هغو واقعي هغه څیز ما ته رالیږلی دی او که نه راځئ چې هغه غړی کولاو کړو. دا مونږ انبکس کړه د ډبې نه دې سره چې کوم سامان راغلی دی هغه زه تاسو ته یو ښیم دا کولوم. تاسو کتی شئ دې سره دا تتلي دي مختلف قسم تتلي ورسره رالیږلی دي دا دې سره په دیوال باندې په ډبل ټیپ باندې لګی دی ورسره ډبل ټیپ رالیږلی دی کچه غونته ټوټه ده خیر ډبل ټیپ ورسره رالیږلی دی په دې به دا ټول مونږ ایډجسټ کوو. دا ورسره پري ده پریانې ورسره هم رالیږلی دي زما چې خیال دی دوه پري دي ورسره دا ورسره دوه دي او غټ تتلي ورسره یو دی او دوه ورسره وړې وړې تتلان دي ټوټل درې تتلیز دي ورسره ستوري دي سټارز دا ورسره دي واړه واړه دي یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه لس یولس دولس یعنی 12 ورسره ستوري دي دا 12 ستوري ورسره رالیږلي دي. مونږ چې کومه غړی راغوښتې وه د دراز سیلر سینټر نه هغه مونږ د هغې انبکسینګ وکړو مونږ چې کوم څیز غوښتی و بلکل هغه څیز یې رالیږلی دی او تاسو ولیده په دې کې چې انبکسینګ وله مونږ وکړو مونږ وله فټینګ وکړو که ستاسو دا غړی خوښه شوي نو ستاسو دپاره به مونږ لینک په ډسکرپشن کې کیږدو او که لینک ته ضرورت به هم را نشي په دراز کې چې وال کلاک سرچ کوئ تاسو ته مختلف قسم غړی مخې له راشي کومه غړی چې ستاسو طبیعت ته پرېوځي هغه غړی ځان له اډر کولی شئ. امید ساتم چې زموږ د انبکسینګ دا ویډیو به ستاسو خوښ شوي. د یو بل پروګرام پورې د ملګري احسان الله راکړئ اجازت. د تل پاتې خدای په امان.